سلام او سار په خیر د اغاز روز خبرونه ته خراغلاس د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین د هند له لومړي وزیر نریندرا مودی ته ویلي چې روسیه به له کرونا وبا سره د مبارزې لړ کې له هند سره بیړنۍ مرستې وکړي. ښاغلی پوتین دا څرګندونې داسې مهال کړې چې هند کې د کرونا ویروس دویمه څپه لا هم په ویرونکي ډول د خپرېدو په حال کې ده. همدارنګه تیرو 24 ساعتونو کې دغه هیواد کې د کرونا 3,60,000 نوې مثبتې پېښې ثبت شوي او 3,203 نوي کسان له دغې ناروغۍ مړه شوي دي. هند تر امریکا، برازیل او مکسیکو وروسته د نړۍ څلورم هیواد شو چې پر کووید 19 د مړو شویو کسانو شمیر پکې له 200,000 اوړي. او درنو لیدونکو تم کیږو په همدې موضوع باندې بس او خبرې اترې کوم. موږ سره په بس کې د سکایپ په کرخه باندې په ممبئی کې د کینګ ایډوارډ میموریال هاسپیټل کې د رادیولوژي متخصص ډاکټر خالد احمد همدا اوس میلمه دی او ښه راغلاست ورته وایو. ډاکټر صاحب ډېر ښه راغلاست خپرونې ته. په سر کې پوښتنه همداسې مطرح کړو چې څه حال دی په هند کې د کرونا د وضعیت څخه تازه خبرونه څه دي؟ سلامونه امید هیلې تاسو ته، ستاسو همکارانو ته او د افغانستان ټول ولس ته. د اوس لکه څنګه چې تاسو خبر یاست په هندوستان کې د کرونا حالات مخ په خرابېدو دي. که څه هم په تېره هفته کې د مهاراشټرا په حالت کې د یوې ورځې دپاره کیسونه کم وه، خو اوس تقریبا د تېرو څلورو ورځو راهیسې نور هم کیسونه پسې زیات شوي دي چې تقریبا په تېرو 24 ساعتونو کې موږ 3,60,900 کسان نوي د کرونا په مرض باندې اخته شوي چې دا په تېرو ورځو په تېرو اوو ورځو کې په اوسط ډول سره 3,60,000 کسان هره ورځ د کرونا په مریضۍ باندې اخته کېږي په ټوله هندوستان کې. لکه څنګه چې تاسو خبر یاست چې هندوستان ته د نړۍ دواخانه ویل کېدل، دغه د نړۍ دواخانه هم په اوس مهال کې له زیاتو صحي ستونزو سره مخامخ ده چې هغه دواوې او خصوصا اکسیجن کموالی دی. اوس همدغه ناروغانو ته د مرستې بهیر څه ډول دی؟ ویل کېږي چې د ګازو د اکسیجن کمښت دی، همدارنګه په روغتونونو کې حتی ځای نشته دی. په دې برخه کې آیا د سیمې هیوادونه او خپله امریکا لکه څنګه چې وړاندې موږ ویلې روسیې د مرستې د بیړنۍ مرستې خبره کړې ده، هند سره مرستې شوي دي په دې برخه کې؟ بله، هو تقریبا سعودي عربستان 80 میټریک ټن اکسیجن څلور ورځې مخکې هند لپاره وضع کړی وو، هغه اوس هند ته رارسېدلی دی. همدارنګه روسیې دوې تیارې دواوې او د واکسین رام اومه مواد او همداشان کاناډا او امریکا هم مخکې 15 میلیون ډالر او اوس 100 میلیون ډالر نور اعلان کړي دي د کومک په حیث د هندوستان لپاره چې په هغه کې چې هغه به د اکسیجن په شکل، د دواو په شکل، د واکسین د اومو موادو په شکل، همداشان استرالیا، انګلستان او سعودي د متحده سعودي و اماراتو او نور هیوادونو کوشش کوي چې د هندوستان سره چې هر څومره کومک وي هغومره وکړي، ځکه دلته حالات ډېر کړکېچن دي او د صحي موادو ډېر زیات کمښت دی. سید، دا څنګه یو دم دغه سی او وضعیت سره هندوستان مخ شو په داسې حال کې چې څه موده وړاندې ویل کېدل چې دغه ویروس په هند کې کابو شوی دی، اما ناڅاپي دغه سی او خبره وشوه، علت یې څه و؟ دا ډېر زیات علتونه لري. لومړی علت خو خپله د دغه وایرس په دننه جوړښت کې تغییر دی او د دغه د هندوستان رقم چې اوس د هندوستان ویرنت 617 یا شپږ یو په نامه یادیږي، د خپله د وایرس په دننه جوړښت کې تغییرات دي. او بل مهم
فیکټر یا عامل دا دی چې دوی څو ورځې مخکې په د هندوستان په برخه کې د کوم میله درلودل چې په هغه کې تقریبا د 3 میلیون څخه زیات کسان په یو ځای کې راټول شوي وو. او همداشان د اوس د هندوستان په 45 ایالتونو کې انتخابات شروع دي، په کوم ځای کې چې د انتخابي ډلې او خلک سره راټولېږي او خپل د انتخابات لپاره کمپاین کوي. نو دغه دوه ډېر زیات مهم علائم کېدلې شي، او نور علائم د خلکو ناپاهمي ده، د خلکو احتیاط نه کول، د عام ولس احتیاط نه کول. او همداشان لکه څنګه چې ما وویل، دغه د کوم میله او دغه د انتخاباتو راټولونه او د انتخاباتو کېدل په 45 ولایتو کې دغه علائم کېدلی شي، ځکه په دې کې خلک هغه فاصله چې مهمه ده هغه یو د بل تر منځ نه ایجادوي، د ماسکونو اغوستل دومره نه ماسکونو نه استعمالوي چې واغوندي، هغه تدابیر چې باید ونیول شي هغه تدابیر نه عملي کوي. نو په دې خاطر یو دم دا د مریضانو اندازه زیاته شوله. نو څنګه چې د مریضانو اندازه زیاته شوله، همداشان پر شبخانو باندې په شبخانو کې اکسیجن، طبي مواد او بیډونه کم شول، چې یو وجه هغه هم کېدی شي چې د هغه د وجې څخه خلک خپل ژوند له لاسه ورکوي. نو بهتره دا ده چې په کور کې پاتې شي خلک، او که د باندې ځي فاصله اختیار کړي، او د هغه تدابیرو څخه ګټه واخلي کوم چې د کورونا د مریضي مخنیوی کوي. درست ویل کېږي ډېری کسان د اکسیجن د کمښت څخه مړه شوي دي. خپله که راشو دې باندې تم شو چې دغه ویروس خپله انسانان څه ډول له منځه وړي، آیا دوی ته هغه تنفسي مشکلات پیدا کیږي چې بالاخره د اکسیجن د کمښت څخه دوی خپل ژوند له لاسه ورکوي؟ لکه څنګه چې تاسو پوهیږئ، کرونا وایرس د تنفسي جهاز یو وایرس دی چې تر ټولو لومړی تنفسي جهاز تر حملې لاندې راولي. کله چې د کرونا وایرس بدن ته دننه شي، د بدن دفاعي سیستم د هغه په مقابل کې هغه خپل دفاعي انټي باډیز یا آی جی جی او آی جی ایم تولیدوي، چې هغه د کرونا د وایرس په حال کې داسې کېږي کله چې د کرونا وایرس وجود ته دننه شي، وجود کې د انټرلیوکینز په نامه چې د نیوټروفیل یو برخه ده، نیوټروفیل د سپینې وینې یو برخه ده چې د بدن دفاعي سیستم تشکیلوي، ډېر زیات انټرلیوکینز تولیدېږي. دغه انټرلیوکینز راځي په سږو کې د کرونا وایرس باندې حمله کوي، خو ناکامه کېږي چې په دې حالت کې د سږو کې فایبرین له منځه ځي، یعنی د سږو کې سږي تاواني کوي. کله چې سږي تاواني شي، هغه کوچني کوچني حجرې چې په سږو کې وجود لري هغه ډېر زیاتې له منځه ولاړ شي، خراب شي، نو د اکسیجن تبادله د وینې څخه ټکنۍ کېږي او لږېږي، چې دا د اکسیجن د کموالي سبب ګرځي. او په اوس حال کې د کرونا په دغه نوي رقمونو کې یو دغه خبره هم شته چې موږ ورته په طبي لحاظ هپی هایپوکشیا او یا هم په پښتو کې خوشحاله د اکسیجن کمی ورته وایي، چې دا داسې حالت دی په کوم حالت کې چې ویروس په سږو کې ډېریږي، او دغه دفاعي سیستم د انټرلیوکینز ډېر زیات تولیدوي، او د انټرلیوکین سټورم په نامه یو فینامنا منځته راوړي چې د انټرلیوکینز د طوفان په نامه یادېږي، چې دا یو دم د سږو ډېره زیاته برخه خرابوي او د کاره اچوي، او یو دم د اکسیجن ډېر زیات کموي، خو دغه مریض د اکسیجن د کموالي احساس نه کوي. داسې کیسونه موږ لیدلي دي چې د هغه مریض موږ کتلی د اکسیجن سطحه تقریبا 80% چې نارمل د 90 څخه لوړ ده، خو د دغه نوي فینامنا چې د هپی هایپوکشیا په نامه سره یادېږي، مریض ایس د تنفسي جهاز یا د تنفس اخیستلو څخه ایس شکایت نه لري، هغوی بالکل تنفسي سیستم یې جوړ دي، خو کې موږ د اکسیجن لیول چک کړو هغه تر 80% پورې. که دغه رقم په حالات کې پیشنټ په وخت باندې رسیدګي ونیسي او پیشنټ پر وخت باندې شفاخانې ته ولاړ نه شي او اکسیجن ورته ور نه کول شي، دغه مریضانو خپل ژوند له لاسه ورکوي. نو دغه څو علت دي چې د مرګونو اندازه ډېره زیاته کړې. دغه موارد یو څه خطرناک دي، په دې هیله چې په افغانستان کې خلک ورته پاملرنه وکړي، هسې نه چې دویمه څپه کې افغانستان هم دغه کرونا ویروس سره لاس او ګریوان شي. خو داسې بعض موارد داسې هم شته چې ویل کېږي د کرونا ویروس
هغه ډولونه چې دی په دې کې داسې هم شته چې خپل انسان کې هغه علائم دومره نه لیدل کیږي، یعنی دومره احساس نه کوي چې یا د هغه تنفسي مشکلات پیدا کی یا نور موارد، اما په داخل د سیستم کې انسان د منځ وړي او دفتن دغه کس خپل ژوند له لاسه ورکوي. داسې موارد هم تاسو اوریدلی دي او دا خبرې تر کومه سمې دي؟ دا کوم څه چې دوی وایي دا بالکل صحیح خبر ده. همدغه دوه فینامنا چې ما درته وویل چې د هپي هایپوکسیا په نامه وه چې هغه د انټرلیوکیټ د ستورم یا طوفان سبب ګرځي، دغه خپله همدغه فینامنا ده چې مریض جوړ تیار وي، مریض هیڅ تکلیف نه لري، خو د هغه په وجود کې د اکسیجن سطح تر 80% پورې کښته وي او د سږي د نور لا نور هم د خرابېدو په حالت کې وي. او د دې دپاره د دې شیانو د مخنیوي دپاره موږ داسې کولی شو که چیرې خو مریض کوم ساده علایم لکه تبه چې سول دا شیان لري، که چیرې مریض تبه ولري او یا هم داسې حالت ته ځي، په دې کې موږ بیا کولی شو چې د ایچ آر سی ټي چست سکین څخه استفاده وکړو، د لیکټیټ دیهایډروجینیت سطح په وجود کې وګورو، د ډي ډایمر سطح په وجود کې وګورو او یا هم نیوټروفیلیک پریډومیننس په وینه کې وګورو، چې د دغو شیانو څخه موږ معلومولی شو چې د مریض صحیح حالت په کم حالت کې دی او کم کمه تداوی باید ورته وکول شي. نو دا بالکل صحیح خبره ده چې په دغه نویو رقمونو کې چې د هپي هایپوکسیا په نامه د فینامنا سبب ګرځي چې مریض هیڅ تکلیف نه لري خو په بدن کې د اکسیجن سطح ډېره زیاته کمه وي. نو د دې وضعیت څخه څنګه یو انسان ځان ژغورلی شي؟ د دې څخه د ځان ساتلو تر ټولو ښه طریقه زموږ داسې احتیاطي تدابیر نیول دي، د خپل وجود د دفاعي سیستم زورور کول دي، د ښو خوړو په خوړلو سره، د ورځې اقل نیم ساعت سپورت کولو سره، لمر ته د نیم ساعت لپاره د لمر اخیستل او همداشان تشویش نه کول چې زموږ دفاعي سیستم باید کم نه شي. دفاعي سیستم د زورور ساتلو لپاره باید داسې په نظر کې ونیسي، احتیاطي تدابیر وکړي او که چیرې دوی د مریضي احساس کوي باید ژر تر ژره ډاکټر ته مراجعه وکړي او د کورونا ټیسټ وکړي. بله، یو د مریضي احساس دی چې هغه دغه جوړ مریضان هم کوي. یو څه چې په افغانستان کې یو څه د خلکو په منځ کې اندېښنې راپارولې دي، هغه دا چې هغه واکسین چې هند له افغانستان سره مرسته وکړله، فکر کوم د فایزر کمپنی ده، اوس دلته خلک اندېښنه کې دي چې حتما دې کومې مثبتې پایلې نه دي ورکړي یا دومره ګټور نه تمامېږي، حتی ویل کېږي چې 80% ده ګټه نه لري. تاسو څه فکر کوئ چې او ستاسو معلومات څه دي چې دا څه چې افغانستان سره مرسته شوې ده په هند کې ګټور تمام شوي دي او که نه؟ زموږ د معلومات په اساس حتی په هند کې چې دی کومو خلکو چې د کورونا واکسین کړی دی یا د کووید 19 واکسین کړی دی، که هغوی د مریضي سره مخامخ شوي هم ډیر زیات کم تاثیر باندې کړی. نو دا خبره یعنی همدغه څه چې افغانستان سره مرسته شوي همدغه واکسین تاسو یادوي اتمن؟ بله، دا واکسینونه چې دي، ځکه چې دا واکسین په ډېره لنډه موده کې جوړ شوی نو حتماً یو څه سایډ افیکټس لري. زه دا نه وایم چې دا واکسینونه هیڅ زیاني تاوانونه نه لري، بعضې زیاني تاوانونه لري چې هغه ډېر کم دي. یعنی که چیرې موږ وګورو په 1 میلیون کسانو کې د یوه کس د وینې د لخته کېدو سبب ګرځي، او که چیرې د کورونا مریضۍ ته وګورو هغه د دې څخه د لس څخه تر 45% پورې زیات. اما د ویروس په مقابل کې څومره محافظت کولی شي د انسان؟ د ویروس مقابل کې دا تر هدف مې د کورونا ویروس دی. بله، د کورونا د ویروس په حق لکه څه هم اوس پرون د امریکا د صحت څانګې یو تر ټولو مهم ډاکټر فوچا دا اعلان وکړ چې د هندوستان واکسین، د هندوستان د 6.1 ویرنت واکسین په مقابل کې هم مفید تمامېدلی شي، او همدارنګه ټول د کورونا واکسینونه د کورونا د دغه نوي ویرنټونو په مقابل کې که 100% مفید نه وي خو د مفیدیت فیصدي تر 80% زیاته ده. او که چیرې تاسو د کورونا واکسین ولګوئ او د هغه څخه وروسته هم که چیرې تاسو کورونا سئ،
کورونا کې دیسی خود کورونا علائم او توان به ډیر کم او په هند کې اوس مهال دغه څه چې افغانستان سره مرسته شوی دی د دغه واکسین تطبیق روان دی بله و د واکسین تطبیق اوس هم په ټول هندستان کې روان دی خو د اول ډوز تطبیق یې درول شوی دی ځکه چې د واکسین مواد ډیر کم شوي دي صرف هغه کسانو چې لومړی ډوز یې لګولی هغوی ته دوم ډوز ورکوي او د اول د می څخه به ټول هندستان کې چې د 18 کال څخه عمرونه لوړ وي د ټولو دپاره به واکسین موجود وي پرون د واکسین دپاره د دوی یو اپلیکیشن د آروګیا سیتو په نامه دی چې هغه پرون په 4 بجې باندې د خلکو د رجستریشن دپاره د واکسین د رجستریشن دپاره شروع شو دا څه چې افغانستان سره مرسته شوي د خپله د هندستان تولید دغه واکسین په کچيري د پی فایزر واکسین د افغانستان سره مرسته شوی د پی فایزر چې هغه د امریکا جوړښت چې د هند سره کومک کړي هند خپل د کووېشیلډ کوواکسین استرازینکا فکر کوم دا کوشل واکسین مرسته شوی د افغانستان سره کووېشیلډ خو په اوس وخت کې کووېشیلډ په هندستان کې په اول نمبر کې دی ځکه کووېشیلډ خپل د هندستان صرف سره د هندستان جوړ دی او د هندستان دغه نوی رقمونو چې په هغه یو ټول مهمه شپږ یو ودی د هغه په مقابل کې هم مفید تمامیږي یعنی د افغانستان خلک د دومره اندېښنې نه کوي نه اندېښنې د هیڅ اندېښنې وړ نه د کووېشیلډ د ټولو خلکو لګولې هیڅ چاته هیڅ مشکل نه پیدا کړي او د ډېر زیات خلکو ژوند دی ساتلې وي درست او یو څه چې په هند کې افغان سفیر افغانانو ته ویلي چې هند ته د سفر کولو څخه ډډه وکړي ستاسو سپارښتنه څه دي دلته په کور دننه افغانستان کې افغانانو ته هغه کسان چې په هند کې دي کم خلک چې په افغانستان کې دي او یا هم په هند کې دي او غواړي چې د دې دوو ملکونو ترمنځ رفت آمد وکړي زما نظر هغوی ته دا دی چې په دې شرایطو کې که چیرې ډېر سخت عاجل ضرورت نه وي هیڅ سفر کول ته ضرورت نشته او خصوصا موږ چې افغانان د افغانستان څخه هند ته د تداوي دپاره راځي اوس د هندوستان خپله ټوله شفاخانې د کورونا د مریضانو څخه ډکې دي نو زه دا بهتره بولم چې په اوس وخت کې په داسې حالاتو کې د راتګ څخه ځانونه منع کړي او که چیرې برته خپل وطن ته ګرځي هم باید د خپل کورنۍ د ساتلو لپاره د خپلو مشرانو د ساتلو لپاره خصوصا هغه خلک چې مخکې له مخکې مریض لري باید دوی اکلن څوارلس ورځې ځانونه خپله کرنتین کړي او د افغانستان دولت څخه مو دا خواهش دي چې هر هغه څوک چې د هندوستان څخه افغانستان ته ځي باید اوس له احتیاطي تدابیر ونیول سي تر څو په افغانستان کې د درېیمې څپې مخنیوی وسي او هر هغه څوک چې افغانستان ته ځي خصوصا د هندوستان څخه او له نورو ملکو څخه باید څول وسوس د پاره کرنټین سی او د کورونا ټیسټ چې وسی بیا ولاړ سي او خپل افغانان هم باید دا فکر وکړي که دوی چیرې دا فکر کوي چې موږ به وته شو ولاړ بسو پټ بسو دوی خپل کورنۍ په خپل په خطر کې اچوي خپل مشران خپل سپینجری او سپینسری سپینسرو صحت په خطر کې اچوي نو به تر دا د زموږ د ټولو جنگ دی دا نه وایي د دولت جنگ او هغه څه چې په هند کې اوس مهال خپل د کرونا وایرس سره هندستان مخ دی او دغه ناورین چې په هند کې ده ستاسو په نظر باندې دغه وضعیت به کنټرول شي او کچیرته یو شمېر نور هیوادونه ورسره مرستې ونه کې حالات به کوم طرف ته روان وي حالات اوس لکه څنګه چې تاسو پوهیږئ د کرونا وایرس تقریبا د راتلونکو 2 هفتو یا 3 هفتو دپاره به کیسونه لا پسې نور هم زیات سي خو د هغه وروسته به د کیسونو اندازه په خپله په کرار کرار ډول سره ښته راسي ځکه د کرونا دغه وایرس 2 لارې لري یا به ټول خلک باندې اخته کیږي او یا به ټول خلک واکسین کړي دا چې ټول خلک باندې اخته کیږي په هغو کیسونه خپل ژوند له لاسه ورکوي دا بعدنۍ خبره ده نو بهتره دا ده چې موږ تاسې احتیاطي تدابیر وکړو او یوازینۍ لاره واکسین ډیره زیاته مننه د رادیولوژي متخصص ډاکټر خالد احمد دا چې په دغه مهمه موضوعاتو در سره خبرې وکړې کور ودان مننه ژوندي اوسئ تاسو هم کور ودان